वालेकुम सलाम। अगर ओ जिन्हें मावेल चिदा पतूरी मेरे दफा जामी चिदा कंपनी वाचो यारा غول پتورو جامو وکم نمی خبرو تپریدی نمی سندری تپریدی نمی ټوکی تپریدی نمی ټینګ تپریدی دا څه غول مراغستی یاره ټیک ټاک والا قسم په خدای چې دا موبایل په دې سر ولما اے لستا دا بلار په ډیس پکې دم دبليو خانه قسم ته ستاسو تصویر خو دې کما ولا ستاسو تصویر دې کم زه ستاسو تصویر خو تا خپل ته کنزلیم کړی و درې غزا صبر وکا راځه وستا دې د ټول زورتانه وباسم راشه راشه او زبی ته کو په بیګاله راشه و دې کېږي چیرته و دې کېږي چیرته قران چې ټولې ګوتې درکم والله لا ټول زور د زبینه وباسم څنګه هي مړه ما ته سندره ویلې یار دې لکانو دا دا مړه دا مړه لګي یار اوس راته وای اوس راته وای ته سچر ته غوجل خانه کې ناس یو خړبل دی جوړ کړی دی یار ایت ستان مړه غول پکې وکم پرې دا وای کنه یار قسم دی بس کې کنه یار ولا تنګم کلمه پرې دا وای کنه او چې ور شو مرزي باندې را باندې کې خانه قسم دا ټول زور دا غنه وباسي دا ټول د دانډي والان دی Yes, तोरी जामी वाच वयारा तोरी जामी दर सरला मसा कवीना ब्या बन रही जामी हो ना अलग नहीं जी नहीं दा ग्रीवान की दिसी गोती मो हवा अगमा शुर शाता को कना अगदा दे बी ए और डबल जेड ए इजना اے کلیوالا ستاپا اچھا پکې غول وکم چې سړی نه خبرې نه راو دي تاسو بس ټس پېګ می اور لګل ټس پېګ می اور لګل دا څه معنا لري والا که دغه نه والا که خر څوک ټانکی دې کې اے ابا نه فارې زکم کته ما پرې غو درې په دې فرانس کې کته په رښتیا فرانس کې کته د نور لوري واده لري والا چې رېزه در باندې وکم اے نور ځان سړی بچا ته کنه داخله نه وکړه کنه لیو نه کړم والله په سر مې دا شوونه چې مې وایي ورې څه چوس وسکا ودې شه او دومره غټ کې نه ځان ته خې دې اے جی نه دا غلطا جوړ کړی دی واځري کته ما باندې نکړي کته الکه خو صحیح ده ستا اصلي چې رب هم دلته راوځي او تا په ځل پیدا څنګه کما دا شیخ دې اے خدای او هغه بلاک کړی وی واده لري تاسو را پسې راشه و ولی بلاک نه وباسي بلاک نه وباسي ما چې دا چی شي لیکي شلوغ دې په تاسو یا نه دا سړی دا بچای یو قسم دې په سر مې درشو افریدی قسم دې په سر مې درشو چې په چغو د لاس مستانی ولا قربان دي شم کورا مې دا خلک سړی ولا غټ سړی به راشه مړه سبي دې ته څنګه وته دا شه مړه نه قسم په خدای وی غولم ما جوړې قسم نه په سر مې در شو یار داسې شه شو ولا کوم 15 مې ته خبرې کړې پتا زه دم اچو په ما باندې دم دم ما چې په ما ټیز واچا وا وا ما ټیز ناراضي डब्ल्यू खान और जिनाई
دبليو خان ستا خو سوشل میډیا ته د ستوري سبب یو ستوري ستا ګوره صحیح ده اوې جنې کته په فرانس کې پرښتې او د نر لوري کنه خو ته یې ماته ادرس راوغه ولا چې دلته در باندې ریزا وکم بس دا دې سو خو د سترګې دې چاته والی د زړه ریزا په کوم کنه دا وس واړی چې ما په آزاد کې وایم بس د زړه ریزا په فرانس کې مې نه ما دی برو لو یو قربان مشم فرانس کې مې جنې پیدا کړه غلی شي जिनके डली डली रागले जमाद यार डला रुस्ते इधर अब शीना जिनके टोले जिनके दी दायवनी मदजल सर्राव रानवीना एक जिनके इधर सीन मार ब्लॉक उसको चुमिया नहीं था नखली एक कसम दे दास उसे खबर نو خدام یار مې پرې خپل سر را باندې کو سوق یار نو سم وکم تاسو نو غواړئ چې خبرې وکم تاسو نو غواړئ چې غپل مو دوستانه دا سرنګ لکان دی لاره خیر دې سوال درته لک فری دې کنه یا اللہ پاک نورزے انزبی دادا زان والی میوٹ کو میوٹ بیاستا سکور کے دیکھی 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 میری جو بہن ہے نا خور میں اگر گھٹے کا ڈچا گئی ہوئی اللہ دا کر کے نہیں دے ناس وتی زمون اے سنا کوکو خدای دې په خپل تیز و شرما امين ولی دا تاسو سره چراغ لم داش په میډی ریشي ویني الله دې شي څه سره باندې ښکارم یا بیا زه وای الله پامان الله پامان زه وای چې تاسو سره خبرې وکړم